نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يأخذون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم درود شريف ويرون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم الشوق درود شريف ويرون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا جماعت عزتمند علماء کرام طلباؤں کرام و عزیزان آدھا پلوسے اور مضافات غیرت مند و پختنو مسلمانان خدے پاکم پخپل فضل و کرم دا ناستا دا اجتماع آدھا دا محبت اور دا شوق مظاہرہ آدھا پمینا اور عیدل پخپل دربار کی پہ عبادت قبول کا تاسو امین رون دیم عبادت انشاءاللہ دینی مدرسے پہ ہاتھا کی ناستی ہے اور دا دینی طلبہ دا فراغت پہ سلسلہ کے حکل تقریب دے نو دا استاس و راتلل دا اجتماع دا جلسہ دا اخراجات دا ٹول دا خدے پلار کی دی نو خدے پاک دے قبول کی دا مدرسہ دا خدے دا علاقے دا پارا دا ہدایت دا اصلاح اور دا عملوں دا نیکوالی و ذریعہ و گرد رو خبر خدیری دی او مختلف تاسب آور ایم انشاءاللہ حضر تا یو خبر عرض کول وارم چی دے وقت سر مناسب گرم دا چکم آیتون اگر تموئی کنا دا یو آیات ددوارو جہان دا سردار پر اوزلی کلی شوید سڑی چی مدینی منوری تلار شی او دن نور شی او دا حضور روزے مبارک تا دا سلام دا پارا ورنزدیش نو دا غید قبر او دا حضرت ابو بکر صدیق او دا عمر فاروق دا دی درو وارو یارانو دا قبر نا یو دیوال لاتاو دے بیت بل دیوال لاتاو دے بی پشین غلاف زرند پا دیوال پا قبر نا بیت بار یو فولادی پنجرہ دا دوش گزا و گداو پنزل لز گزا پلنا مخی دا زیارت رنگی ورکرد نا مخی تا چی سڑی ادری گیا غدری سیده بیا نا غمیان دیسا که یو دا دوارو جہان و دا سردار خبر تا مخامخ سوری لگی دلر اوار سارت ونیز دی یو حضرت ابو بکر صدیق و بل حضرت عمر فاروق دا چی کم سوری حضور پاک تا مخامخ نو دن خو دیوال دی قبرون نخ کاری خدا سوری داس زی جوڑ دی چی دیوال کی مخامہ دا سنگی مرمر و سپینہ گٹھ لگی دل آو پائی کی دا چاندے میخ لگی دل
او دا گټه او دا چاندې میخ دا د دواړو جهانو د سردار مخ مبارک ته مخامخ ده. نو چې سړی دې سوري ته مخامخ ودرېږي دې ګویا د دواړو جهانو د سردار مخ ته مخامخ شي. خدای دې ستاسو هم نصیب کړي. د دې ځای نه چې څوک درود شریف وي نو ملائکې رسي، او چې هلته لاړ شي مخامخ درود شریف وي نو د دواړو جهانو سردار یې په خپله اوري او د هغې جواب په خپله کوي. ما د ډېرو بزرګانو نه اورېدلي د کشف د خاوندانو چې د چا ښکلې ګیرې د شریعت سره برابرې او مخامخ ولاړ او سلام وای نو حضور مبارک ورته مخامخ جواب هم ورکوي، او چې ګیرې خرینی زما په شان زناورې شکر دې ما خو ګیره نه ده خرېله خو بې عمله، نو داسې ګناهګار چې نو هغه والله جواب ورکوي خو مخ ته واړئ، نو خدای دې د دغې بې عزتۍ نه وساتي. نو چې څوک ځي چې ښکلې متشرع او د هغه د سنتو مطابق یې ږیره پرېښي او مخامخ ورته ودرېږي دا تصور کوي چې دلته څوک دي. بادشاهان هلته ګداګان دي او فقیران دي. هلکه ډېر کړک پر مه کوه، وخت هم ولې نه کول ځناور. نو دا آیات لیکلی دی دغه ځای کې لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. دغه ځای دا لیکلی شوی بیا هلته یو ښکلې د جنت ځمکه ده، هغې ته ریاض الجنت وایي، د حضور پاک په جومات کې هل چې کومه کمره کې خښ دی د هغه او د ممبر په منځ کې یو شل برجې دی، نو د هغې په منځ کې دې ته ریاض الجنت وایي. نو د دواړو جهانو سردار وایي زما د کور او زما د ممبر په منځ کې دا د جنت ځمکه ده، خدای دې تاسو توفی. او زما خو د خدای په ذات دا یقین دی چې دغه ځای کې یو مسلمان خدای پاک ورسوي او عبادت وکړي او د ایمان سره مړ شي نو انشاءالله خدای پاک به نیغ جنت ته بوزي. چې دنیا کې سړی د جنت ځمکې ته ورشي نو آخرت کې به هم نیغ ځي. نو هلته بیا د شیشې فریم لګېدلی دی لوی، او دا آیات پکې لیکلی دی لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. نو دومره رونو تاسو به هم پوهېږئ که د عقل نه کارلی چې قرآن شریف خو شپږ زره او شپږ سوه دوه دېرش آیاته دی. نو دې ټولو آیاتونو کې دا آیات د حضور په روضه لیکلی کېږي او بیا په ریاض جنت کې لیکلی کېږي د دنیا په مخ یو قیمتي ځمکه کې دې کې خو بس چلی او دې کې لوی چل دی کې خو به یو ښکلې مسله یې ښکلې خبره به یې ښکلې حکم به یې چې د دنیا په مخ په دې دواړو قیمتي ځایونو کې لیکلی کېږي. زما خبرو ته خوښیان دی که نه دا شکر دی. او دې کې یو قیمتي مسله داسې مسله ده چې د دین ټول دین خلاصه ده. ټول دین د هغې نه جوړ دی. هغه څه مسله ده وروڼو؟ د دواړو جهانو د سردار د عزت او د احترام مسله ده، او هغه سره چې څه شیزونه لګېدلي دي د هغې پکې ضمنن لازي. دا آیتونه چې نازلېدل نو دغه ځای دوه درې قصې شوي دي، خو یوه پکې دا ده چې د دواړو جهانو سردار مدینه منورې ته راغی، نو د هغې نه پس د جهاد حکم راغی. نو دا عرب عام نه مسلمانان دل دی وی که دی په رښتیا پیغمبر یې نو خپل خار مکه مکرمه به فتح کړي او خپل قوم قریش به په ایمان نه وړي، ځکه خلک د قریشو تابع وو.
كانت العرب تتلوم باسلامهم الفتح اغي بدين تزق بدا بيد بيد وجما بيد بني فها رختي مي خوبي زك ناس كه ناس نتا محسوس ما نو دي عرب بيمان نرو نو لوي قسيد خباتم قال خدا پاک زمو حکول پیغمبر لا دا توفیق ورک چې لزر اصحابان او آغا لارا و مکه مکرمه فتک او آغا دشمنان دا اسلام اطول دا آغا پا قدمونو کی پریوتا مسلمانان شو نو چې دا باقی عرب خبر شو دا علاقو نو دی با علتا یا مسلمانان شو خپلو علاقو کی بے برالل دا ملاقات دا پارا او سب بدل تا دوار جهان و دا سردار مجلس ترانن نو مسلمانان بشو نو دیکی او دل دا بنو تمیم غیتا وی دا نجد طرف تا دی ریاض سر نزده قومو ناغیر آلل نو دا عرب ملک و تاسو ندل لشار از مکی انسان بنوینه سل ملکی بنه انسان وینه نبا مرغوینه نبا حیوان وینه خوش خورونا او سری شگی زیوزل دریاز نتلم مدینه منواره تا پاخه سڑکون آغا وقت کنو یونیم شواروز که رسیده لیو پا بس که او دری پڑا ور آغا لیو پلار که داز ما دلی دون خبری دین آغا وقت کسو دا عرب اس مال دار شوی دی پا خواهیس نو ناغ خوان با پسورا دو کرا غلی او پشگو دا غرون و مزلے کرے نچه مدینه منوری ترون سیدل دا غرمه وقت نم پکار دا چی جماعت کے ناسوے آرام کرے نم دا دوارو جہان و سردار دا وقت کے پکور کے آرام کرو دا غرمه وقت او دا عربو دیر سخت گرمی دل تدا پی خور 34 درجی عرض بلد بانده ده او خلق گرمی نیشی برداشت کوله او مدینه پا 23 درجی عرض بلد ده نداغی گرمی دی رزیاتا ده او مکم و کرمه پا 21 درجی عرض بلد ده از آغین هم گرمه ده نو چه دی ورو رسیده نو دا بار نیده دیر شوق آوازو نو شورو کلد یا محمد اخرجی لینا یا محمد بار تروزا ساده خلق دا غرون و دا باندو او دا دوار جهان و دا سردار دا عزت و دا احترام نا پورا خبر نو نوی مسلمانان شیو پخپل علاقو کی نو نمی دا غواشت یا محمد بار تروزا ناغی خود الوی اخلاق و خاوندان و اخروت خود پاک پی خپش او دا صورت حجرات دا آیتو نیرہو لے گل او دا دو جہان و دا سردار عزت و مقام مرتقائی نا اول آیات تا دیا ایوہ اللذین آمنو لا تقدمو بین اید اللہ و رسوله واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم یا ایوہ اللذین آمنو لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهر دا خدای او دا اول ورطا دا خیچی دا خدای او دا رسول دا خبرو پا مقابله کی بخپل خبری نه پیش کرے خدای منگا پیدا کریو آمونگ لے دا جن یا نقشر آلے گلے او دا آگے نقشی بیان ان کی خدای او رسول پا خپل ناغی کی بل ازان نا چون چرا نکرے دا پیغمبران پا خبرو کی خبری کوت دا ناپوی خلقو کاری مولانا عبدالکریم شیرستانی الملل و النحل کی لکھے وی دا دی انسانانو نسبت دا پیغمبرانو علمونو تا دا سی دی لکا دا زناورو نسبت انسانانو تا دا غوامی خیو گڑی چیلے مون سر پا کورونو کیو سیگی کن شپاو رزی مون سر فراکی مون سر سکاکی موسا خدا انسان پا کار پیگی چی دا منگل سنن دا سی شل سنن پا دی خبرونو پی
مدا پیغمبران خو ډیر اوچت دي مدا پیغمبران په خبرو کې د ځان نه لکه ستا چې ټاکی عقل نه دی دخل پکېږي نو دخل مه کوه ستا د چنچوړې د سر هومره حیثیت نشته بیا وایي چې د دواړو جهانو سردار په مجلس کې ناست یې نو ګورې د هغه د یو اواز نه ستاسو ټول اوازونه اوچت نشي یو انسان چې خبرې کوي نو هغه یو شانتي او که ډېر راجمع کې او لږ په مزه مزه خبرې کوو نو د هغې نه ګمون جوړ شي نو ستاسو د ټولو اوازونه چې د هغه د یو اواز نه موچت نشي لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی د هغه د یو اواز نه ستاسو ټول اوازونه اوچت نشي ولا تجهروا له بالقال كجهر بعضكم لبعض اغه سره به داسې خبرې نه کوئ لکه تاسو چې یو بل سره کوئ اغه ته به په نوم اواز نه کوئ خدای پاک سره د لوی شان نه هر پیغمبر ته نوم اخیستی دی او په نوم یې ورته اواز کړی دی ویا آدم اسکن انت وزوجک الجنه ونادینا وان یا ابراهیم قد صدقت الرؤیا او یا نوح احفظ بسلام منا و برکات علیک و ما تلک بیمینک یا موسی او یا داود انا جعلناک خلیفه فی الارض و اذ قال الله یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس اتخذون امی هر پیغمبر ته خدای نوم اخیستی دی خو زموږ ښکلې پیغمبر ته یې نوم نه دی اخیستی د عزت او د لقب په نوم یې یاد کړی دی یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک یا ایها النبی انا ارسلنا یو سړي ته ویې دا بادام ګله دی خوا راشه او چې ورته ویې ناظم صاحب جناب ارباب صاحب جناب ممبر صاحب نو څنګه اوچت شي صابیاخ صاحب حضرت مولانا صاحب نو په نوم کې خو هغه عزت نی چې کوم په لقب او په عهده کې نو پیغمبر ته به نوم نه لې نو چې خدای د خپل شان سره هغه ته نوم نه دی اخیستی نو موتا کجا بودیان د نسوارو ډکې خولې مردارې قرآن شریف کې زمون د ښکلې پیغمبر نوم راغلی دی څلور ځله محمد او یو ځل احمد خو د اواز په شکل او صیغه کې نه خدای پاک دومره زور ورکړی دی د دواړو جهانو د سردار عزت او احترام له وی ان تحبط اعمالکم و انتم لا تشعرون اسی نکه ده حضور پاک پا ده امام عزت که در نفرق راشی نو طول نیک عملون بمزایشی و تاسو بارو خبر نه گوری زمان ده دین ده مساله ده چه سره العیاز بالله کافر شی و مشرک شی نو نیک عملون لار منز لار زکاة لار حج لار روج لار صدقی طول لار پا دریاب لین اشرکت لحبتن نعملک دیم د دوار جهان د سردار عزت او ادب کی فرق را وستل دی باندې ټوک عملونه ختمیږي نو گویا د شرک سره خدای پاک په حکم او نتیجه کې برابر کړ بے خدای وای ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون دا چې دا بار نه تا ته چې غواله نو دا نه پویو ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم که دوی ستا د اوقاتو خیال ساتلی وې او ته په خپل طبیعت وروتلی وې نو دا به د دوی دپاره خیر و خو چونکې دوی ساده و نو خبر نوی مسلمانانو نو خدای وی والله غفور رحیم اغا تیر گناهونه نورتا ماف کرده خود وره پام کرده چه بے آینده اونکه چې
دا آیاتون نازل شو بیا دا صحابو جن سنگ او دا مخکل پیغمبر سا داغی مجلس کی بخاموش ناستو تاسو بے تبلیغ میں بزرگان نوری دل آغی تے مخامخ کتی نشو داغی دا چاردان مبت اس مکت ندرسے دل داغی جامع او پانے او اختو خوالے محفوظ ساتنے دنیا کی چھ سمرہ پیغمبران تیر شوید او داغی دوستان تیر شوید داغی زمانے مسلمانان اصحابان نو قسم دیکا غطول لا جمع کے نو زمان دا صحاباو دا خپل پیغمبر سر چکم محبت او تعظیم او عدمو داغی لسمے سیتن رسی تاسوے الحمدللہ زی اوزل ال تک چی سبق میں وی نو قصاب خانہ و وخلا بوارت لب ما زگر کے پلبم پخولا نو عورت میں قصاب خانہ کی او بڑا ہندوستان سڑول دا تنگ جامع غستے او دے قصابان نے غوحرا جمع کولا بے یا عورت بولی دے چی بے پا فرشا بند مارکیٹو دا واہ او سا غنشتا دی پکی ناستے او وہا وارا وارا کئی او در بر برقی ورسا رد با پاگی کیا چھے نما والوی یر دلتا خسوال بندے گدا گریل تا نشتا دا دلتا چی پسرکن والا ری کدا دا اسلام او دا علماء حکومت وی سرمن بید دیوخ کیو علا کدا زکاة دا نازی من سو شو سرکوزی او دا حکومت دا پولیس شونی سے دا سڑی دا خود دین بیزتی کئی ہندو تملاس کی سکھ تملاس کی انگریز تملاس کی یا پیشے جو آکنے نا دونی سے او دا علاقے کہ پرشتیا واقعی دا معذور او دا زکاة مستحقی خواہ اخپل علاقے نازم تیوالا کے او کنی نو جیل تیوالا چاہے زکر اسلام کی گدہ گری بندہ را دا سول بندے نما علت دانشت علتم دا غلم لدو دا کشمیر او دا دیزے پتھا گیٹ ہو رہے لاری شو کسب گری گدا گرانی بوزی نا پا لارو کے ناستی خوچی سپیوی نی تختی تی چی پی گئے چی دا دا سڑی کسب دی مور کر یا دا اندوانو دا رواج لگی لگی دا سی کئی خلقو تا دا وارج کابلیان پنجابیان دا دا اندوانو رواج دے خواہ لگی کول پا لگو ورطہ ازار اکشا دا دا اندوانو چی دکان تبران لکھا نا دودی دیتا ہوئی ویچے نظر پیونے لگی بدغ پیونے لگی لگی ورطا ہو کہا لیکن لگی کسی دی خیر و شر لگی کی دی نماز لکی وی چی دل تا ہو گدا گری بند دا چی دا سڑی سکی او سوک ورطا سنوائی نو چی بے میولی دی چی آگا وہا ورا ورا کئی آگا بے پا لگا کیا چی گوری یاد لرے یو دا دا مدرسو دا پارا چے سوال پا سوکی کی دا من دا خواہ پا کنگون رات لب دا درین چے برا خیجی نبا ناس پا نو پا زور پا موٹورو پا دا غطا بلا دنسی پا ابن رزمی ولی دا ما یا زنا ہو چے مدرسا نشے چلو لی دا تا چاوی چے دا کار کار دا خطاسو دا دین بیزتی کار یا جمعہ جوڑی خامخا جمعہ جوڑی گی جمعہ جوڑی گی خودے تا خود سجدہ خواہ دا قالین خواہ ندے خواہ دا محلے دیرش کورو نا خواری یا ازان لکور جوڑو لیش نو چراغون شی و جمعہ تنشے جوڑو لی خودا چرسیان مرسیانے ور تو درولی نیم غیوی و نیم جمعہ تاور کی نیمی نم کم نو دا خکار نوے خواہ دا دین دا جمعہ دی ٹک تا جمعہ تا خلق چندہ کئی مدرسے لم کئی خدا عزت پا طریقہ یارانی دوستانی ورشی علکہ مدرسہ جوڑو چندہ مکہ ہے خلق کوئی جوڑی دا مولیان دی دا مولیان ندی دا زناور دی یا دا سار وقت استاس پتہ کال کی دا بانگ نمخ کی سک سورت رحمان شروع کی سک نات شریف شروع علکہ والے خلق راوی خو نا تاسو تا چاہوی چی خلق راوی خواہ قرآن شریف کی حکم دے کہ رسول اللہ مبارک بھی لے سک با زنانی سک با معشمانی سک بودی مکہ ادا کار دا قمقل شیخان خرق
خلق وی جوړ دا مولیان دی مولیان دا کار نه کوي ګوره نو چې ما ولیده ما وی سوال دلته خو سوال بند دی چې دا خو چې بیا مې ولیده چې غوښه وړه وړه کوي دا یاد درې هڅې مدرسې چلاوې نو لوټ فکرې مه ګرځوې په کوڅو کښې او یو ښځه ول هګې ورکړې وي پلان کې هګې راوړه اته واړه جنته دی خدای دې له ورکړي په یو هګې چې اته واړه جنته ګټي موږ به څه کوو دا دروغ خبرې مه کوې ښه دا کسبګري خلک دا کار کوي دا خو د دین او د جومات بې عزتي ده او د دین ټول بنیاد په ادب او په عزت او احترام دی نو زه هغه کاکاجي ته ور نږدې شم ما یې کاکاجي دا څه کوي بوډا سړی ما ته وایي دا د مدینې منورې د سپو د پیشوګانو خدمت کوم نو ما وایي سرکاري مقررې وایي نه ما وایي پیسې څوک در کوي پیسې خدای راکړي داسې بر اشاره وکړي ځکه ما نه وم لیدلې چې چا نه په بیه غوښالي کاسې ورکوي خو بوډا سړی دوه برخې به ورسره وي درابر دا د کویانو برخې سي نو ما ورته وایي څنګه خدمت یې کوي وایي د مدینې هغه وخت کې سپي اوس نشته او پیشوګان اوس هم شته وایي د مدینې سپي او پیشوګان ټول ما سره بلد دي نو زه چې دا غوښه والم نو هر ځای مې خپل وخت دی هغه وخت ته سپي م راجمي دا راته هغه اوس په خپله وایي ځکه چې ما نه ولیدلې د اچولو وخت کې یو طرف ته سپي ناست دی او بل طرف ته پیشوګان هغوی په انتظار ناست دی خپل خپل وخت کې او خپل خپل ځای یو یو سپي ته ټوکړه غورځوم هغه الي او ځي په مخه او یو پیشو ته غورځوم هغه الي او ځي په مخه یو سپي د بل سپي په غوښه حمله نه کوي ما ته لکه خدایه د مدینې سپي م زمونږ د پاکستان د خلکو نه ښځ زړه کښې مې وایي خدایه سپي خو چې د هر ځای دی خو سپي دی غوښه یې ارامه ده زناور دی پیشو چې دی که د هر ځای خو دا د چا د خاطره عزت کوي دا د دواړو جهانو د سردار ده ما وایي چې خدایه د یو انسان په زړه کې د مدینې منورې د سپو د پیشوګانو دومره عزت او احترام وي نو د ده په زړه کې به د هغه ښکلي سردار د مدینې څومره عزت وي تاسو وایي سبحان الله دا د ایمان نښې دي ګوره دا د اسلام حکم دی چې د مدینې خار به د ټولو ښاریونه عزتمند ګڼي او دیم د زمونږ د ښکلي پیغمبر اصحابان د ټولو پیغمبرانو د اصحابانو سردار دی تاسو وایي الحمدلله د پیغمبر اولاد آل رسول دا د ټولو پیغمبرانو د اولاد سرداران دی تاسو وایي الحمدلله د پیغمبر د ښکلي خار ټول غرونه د جهان د غرونو سرداران دي تاسو وایي الحمدلله او خود داسې غر دی چې د دواړو جهانو سردار وي دا به جنت کې ولاړي تاسو وایي الحمدلله احد جبلا يحبنا ونحبه داسې ښکلی غر دی چې زمونږ دې خوښتی او د مونږ خوښ غرونه جوړوي خلک په باغونو کې د ډول لپاره د مدینې منورې قجورې اونې او سپي او پیشوګان دا قسم دی د هر وطن د سپو او د پیشوګانو او د غونو غونو سرداران دي تاسو وایي الحمدلله زمونږ د ښکلي پیغمبر دین شریعت او کتاب دا د ټولو شریعتونو او د کتابونو سردار دی تاسو وایي الحمدلله چې د چا په زړه کې دی چې زمونږ ښکلي شریعت او زمونږ ښکلي دین د امریکې د هغې نه کم دی د برطانیې نه کم دی د فرانس نه کم دی نو قسم دی که دا مسلمان متبالی مسلمان یې چې د خپل پیغمبر شریعت د خپل پیغمبر دین د خپل پیغمبر راوړل نظام او د خپل پیغمبر کتاب د جهان د هر شریعت نظام کتاب نه بهتر نه ګڼي نو مسلمان کېدی نه شي فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم
ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. آغا سڑی مسلمانی دین شدا دا خدے حکم دے چسو پورے تا فیصلہ کہ ان کے پخپلو فیصلو کے ان گنی اور پزر کی اس قسم تنگی محسوس نگی اور ستا فیصلے بسر چشم امانی ندنگ مسلمان دے مسلمانی فلا ربک ستا پا رب دے قسمی چی آغا سری مسلمان ندے چی ستا فیصلے پا دلو جانو نمانی او پا خوشحالے و نمانی او دزل پا رضے و نمانی آغا سری مسلمان ندے دا دخلے قسم دے پا قرآن شریف دا مولا خبری ندے آنا دا یو لیڈر خبری دے خا دا پیغمبر چی سنگا دا آغا دا وطن سپی و پیشوگان عزت مندی نو دا آغا دا امت عالمانم عزت مندی تاسو الحمدللہ عالمان سب بیانی دا خدا اغا حکول خبری او دا رسول اللہ اغا حکول خبری تاسو تا بیانی دا کم سڑی پزرکی چی دا علماء بیزتی رالا نا آغا دا خپل ایمان غمو کی ذکر چی خدا پاک چاہتا حکولی وی خدای وید به اجتماع پارک سم آورسن الکتاب الذین استفینا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخیرات بإذن الله ذلک هو الفضل الكبیر. خدای وی ما چی دا چال کتاب برکڑی دا زما خوخ بندگان دی میں نے ان کو چنا ہوا ہے یہ میرے پیارے ہیں یہ میرے لادلے ہیں سم اور اسن الكتاب الذين استفينا من عبادنا ما چه دا اخپل کتاب او دا کتاب علم چالا ورکڑه ده دا زما خوخ بندگان دی خوده وزیرانو تا خوخ نوی اربابانو تا خوخ نوی ممبرانو تا خوخ نوی حاکمانو تا خوخ نوی دا بنگلو و موٹورو خوده تا دا بنگلو دا موٹورو دا نواب و دا ارباب سا حیثیت دا نورو دا سپومو دا منگ پا نظر که او دا کائناتو چه مالک تے اگا دا چار باپی سکے او دا چا لیڈری سکے نو خدای وی دا زما خواہ بندگان تے من دا خدای دا دے خواہ بندگانو خادمانو گرس دا عالمانو عزت و احترام او دا دین دا شریعت او دا خکول خبرو عزت او ادب کول او اگا بسر و چشم منل دا دا ایمان تقاضا دا خدای پی قسم خورلی دی چا غصری مسلمانی دینش پا خواست مانا کی جامس پینا و یعنی نیکان دیرو نو چی سری نا با معمولی گناہ و غلطی شو دا بیدہ بے نو داغ ما پی لرخ کاری دا نو چی چا دا عالم بیزتی کری دا با دا لرخ کاری دا سپیر با یو زل زمان حضرت امام ابو حنیفه یو کتاب دید آقا پا مناخب و کدو دیرش کتابو نو لکلی شود نو پا اردو کی کسو کسان گوری نو زرین کارنامه ناغی که وی چی یو زل امام ابو حنیفه درستان است ادا اللہ محص فکیم لکی دا امام ابو حنیفه مناخب و که رحمه اللہ تعالی درستان استو طالبان تی چا پیرا ناست الکانو چوب ڈنڈا کورا اس ور تا کرکٹ مرکٹ وی پخواوا زو خدا کرکٹ مرکٹ نا پی جنم یقینا نا پی پی گم چی داستو وی دی یهودیان لو بی دی چی مسلمانان پا غم احدا کرن نو الکان دا یو بلماند گلدس کیولی اس ور تا بال وی منگ ور تا پختو که گلدس کیولی نو یو بلی وشتل پا لرگو مرگو اولی نا غندس کی لار دا طالبان پا میانس کی پریوت دا حلقی دا درس پا میانس کی او سالکان چی دی چی غندس کی تلار بان ادری دا یو یو تو اتبار شراوالا بلبل تو اتبار و چونکی دا حیاء دا عزت زمانا و دا عدب و دا احترام یو بزرنکی
چنده عالمانو په منځ کې څنګه ورس یو ولک پکې داسې زناور هغه وی دا ملایان به کومې پورې ناستې او موږ به ورته ګورو نو زړور شانتې و داسې ناغه راغې دی منځ نه بالې غلې واخېسته او لاړه د امام ابو حنیفه چې سبق خلاص کړ نو دا د مخاطبینو کې دا د هغه یو شاګرد مثار ابن کدام د ابو داود ملا استاذ دی دا هغه نقل کوي د امام ابو حنیفه وایي داسې معلومیږي چې دی الک کې د حرامو ساسر دی د ویوی قلندر حد چې ګوید دی د ګوید د بزرګانو خلو خو او کلمې خو سمې نو دا مثار ابن کدام وایي ما وایي چې امام ابو حنیفه خو دا خبرې چرته نه کوي خو ضرور چې دی وویي د کې بس چلي چې دا دومره بې حیایي وکړه نو دې سبق نه پس تللی دی د هغه لږ معلومات یې کړي دي بیا د هغوی کور ته ورغلی دی او تمبې او ډزوله پلار یې راووت وایي داسې قصه شوې ده او استاذ وایي دا بې ادبي وکړه او زمونږ حضرت امام ابو حنیفه وایي چې داسې معلومیږي چې د هلک کې څه د حرامو څه اثر دی نو رښتیا وایه ته څه کار کوې نو هغه هم امام ابو حنیفه خو لوی شخصیت و دا خو نه شي ویلي چې هغه دې څه ویلي دي خو یاره زه خو حلاله ډوډۍ خورم دا کار کوم ما خو چرته حرام نه دی خوړلی خو درېږه زه یې د مور نه تپوس کوم لکه دا زوی خو د دواړو په شریکه زوی وي که نه د پلار او د مور کور ته ننوتې دی مور ته وایي د بادام ګل مور ښځې ته وایي رښتیا رښتیا وایه ستا زوی نن دا بې ادبي کړې ده نو هغه امام صاحب دا ویلي چې د کې څه د حرام او څه اثر معلومیږي نو تا څه حرام خوړلی دي که نه نه په ژړا شوی نه دا خو څه نه دي خوړلی خو ته چې کور ته څه راوړې هغه خورو خو چې دا کار یې کړی دی نو اوس راته یو خبر را یاده شو وی یو ورځ زه خمبري اړو اخلو ته کېناستم خانک مې کېښود اړه مې په کې واچو نو دا زنانه م که خیالي نو چې اوړه خمبیره کوي نو توم نه پکې چې نو چې خپله قلپي مې وکته توم نه پکې نه وه خمبیره وی ګوانډی که را ورغلم نو د هغې قلپي په نغري پرته ده خو هغه نه وه نو ما وی یاره توم نه ده خمبیره داسې دومره شی نه دی نو داسې مې ترې راواخېسته او اوړه مې واخل او ډوډۍ م پخه کړه او د شپې م خوړلې ده او په هغه شپه ته ماته رانږدې شوې او د هغې نه د دې هلک امید شوی دی نو هغه پلار یې ویدا هغه روت مې سر ابن کدام ته دا قصه وکړه او ویې سبحان الله د هغې لږو حرامو دومره اثر په کې راغلی دی چې دا بې ادبه شوی دا ولې خلک حرامو حلالو تمیز نه کوي دا خلک نومونه یې درته نالو نو اولاد یې هم داسې نو دا هغه لږو حرامو دومره اثر و چې بې ادبه کوي چې سړی عزت او احترام کوي د علماو نو تاریخ بغداد کې یو واقع لیکلی ده امام احمد صاحب یو لوی عالم تیر شوی دی د مذهب خاوند به څلورم د عالمانه پیژنې سعودي عربو کې او په متحده عربو اماراتو کې د هغه مذهب دی نو هغه یو ورځ په نیر باندې ناستې چاره دام کوي نو د هغه نه مخکې یو بزرګ و د هغې زمانې پیر و د هغه نوم دی سری سختي صاحب دا یاد لري پیر چې عالم نه وي نو د یو طالب درجې ته نه رسي د طالب او د عالم مقام د ټولو پیرانو نه اوچت دی تاسې وایي الحمدلله پیر که لویه ګیرې غټ پټکې والي د یو چړي درجې ته نه رسي قل هل یستوي الذین لا یعلمون والذین لا یعلمون خدای زمون ښکلې پیغمبر وایي وی یو عالم دا او یو پیرانو نه اوچت دی د عابدانو بلکې د سلو نه او وی فضل العالم على العامد که فضلی على عدناکم عالم دمره د بزرگانو نه اوچت دی
بزرگ دغه ته وی چې عبادتونه ډیر کې ریاضتونه کوي خو د شریعت د قواعد او د علوم نه نی خبر نه په خپل زده نه چاته ویل شي وی دومره ته اوچت دی لکه زه چې د یو ادنا امتي نه اوچت یم تاسو وی الحمدلله خدای پیرانو ته د پیغمبرانو نائبان نه دی ویلی عالمانو ته یې د پیغمبرانو نائبان ویلی دی العلماء ورثة الانبیاء تاسو وی الحمدلله نو دا سری سختی صاحب مشهور پیر دی زمونږ کتابونو کې نمونه راځي خو ښه سړی و نو داسې چې وکتل چې دا خو امام احمد دی او د دین عالم دی او زه مخکې ناست یم او دین رستو ناست یم او زما د چاره دا مبه د لختي په ده ورځي نو ګورې لختې واله خو نه پلیتېږي د چا په چاره دام خو د ادب تعلق د زړه سره نو دی وایي چې دی خو د پیغمبر علیه السلام په مسله ناست دی که دلته زمونږ د دواړو جهانو سردار ناست وی نو ما به ترې مخکې چاره دام نه وی کړی نو زه خو به د ده عزت د هغې ښکلې مخ ته خاطره کوم چې د سپو د پیشوګانو د هغه د خاطره عزت دی نو د عالم خو خود وی هغه هر څنګه چې نو زړه کې دا راغله او د هغه نه غلې غلې شاته داسې راغی رستو ته کېناست نه ترې هغه خبر دی نه ترې بل څوک خبر دی هغه عالم احمد صاحب چاره دامو کې لاړ او دم چاره دام کړی دی تللی څه موده پس باره وفات شوي دی نو سری سختي صاحب خپل یو مورید خوب کې ولید چې دا مخ یې ښکلی دی او لاس یې داسې موټی کړ نو مورید ورته وایي قربان ته خو وفات شوی که نه وی او زه خو وفات شوم وی تا سره خدای پاک څه معامله وکړه ویره په ما خو ډېره سختي تېره شوې ده په آخر کښې را سره خدای احسان کړی وی څنګه سختي او څنګه احسان وی زما روح چې د خدای دربار کښې پېښ شو نو خدای پاک ملایکو ته وایي د سری سختي نیک عملونه هم حاضر کړي او بده دواړه حاضر شو وی وی تلی چې وتللی شو بد مې زیات و نیک مې کم ویره پېدل لا باندې راغله چې اوس خو د خدای فیصله دا ده چې د چا نیکې کمی شي نو مسله یې دا ده او چې د چا بدۍ زیاتې شي دا اوس په حکم وشي چې دوزخ ته یې بوځي ګورې د چا په شنو جامو مه دوکې کېږئ ټیک ته بدګماني نه ده په کار خو خدای پاک د خپلو بندګانو نه خبر دی چې دا ریاکار دی دروغجن دی د پیسو ټک دی او که څنګه دی سړی خو به د انسان نه ځان پټ کړي د هغه لوی خدای نه خو نه شي پټول وایي چې دا وشو چې وزن مې د نیکو کم او د بدو زیاتو نو وارخطۍ را باندې راغله وی مجلس کښې یو خاموشي شو هغه دربار کښې دې کښې یو ساعت پس د خدای د طرفه اعلان شو چې زه یو سری سختي یو عمل کړی دی هغه صرف ما ته معلوم دی زما ملایکو ته هم نه دی معلوم ځکه د زړه خبرې چا ته معلوم نو زه یې د هغې عمل د وجې نه بخم وی ده دا کار کړی و چې زما د دین د یو عالم د بره نه راغی وروستو ته کېناست او چاره دام یې وکړه او صرف زما د پیغمبر د خاطره نو ما په هغې نیکۍ باندې د دې معاف کړه زه دې جنت ته وی زه خدای په دې بخم دا سری سختي صاحب یو تاریخ بغداد لیکي بیا ورته دا مورید وایي چې دا لاس ته یې ولې مټی کړی دی وی دا زمانه پس امام احمد صاحب وفات شو نو بعضې عملونه ګورې جنت کښې به مې ان له مرجعان فی الجنه نو خدای پاک د امام احمد صاحب روح او د هغه د شاګردانو محدثین ارواح ټول حاضر کړل په جنت او ده ته وایي احمد صاحب ته چې څنګه دې دنیا کښې درس د حدیث کوو نو دلته هم شروع کړه نو شاګردان ته چاپېره ناست و در شروع کړه او ملایکې ورته ولاړې تماشې ته او زه هم په تماشه کښې ولاړ یم نو چې هغه در شروع کړه نو ملایکو پرې مرغلرې راوشیندلې نو ما یو څو مرغلرې ما نه هم لاس ته راغلې وې لاس یې داسې کړه او لاس کښې یې مرغلرې نیولې نو د جمعیت پروګرام څه دی دا جمعیت خلکو ته څه وایي د جمعیت بنیادی کار د اسلام خدمت دی
دخل زان اصلاح اول عبید مخلوق خدا خیر خواهی کول. من دا اسلام خدمت کول غوار آدانور طول خبر داری پسی من کرازی. اسلام ستا ہوئی زان کو یاوئی من داکتری نخوایو چاہتا انجینئری نخوایو چاہتا آد بجلے برقیات ورطا نخوایو من اسلام خوایو زان کم راوستل غارو قوم و معاشرہ و حکومت دانور طول خبر داری تابیر بے اسلام ستا ہوئی بے اسلام دری میدان بھی دی درو آو میدان کی بے اسلام راوانے تاس آو دی درو آو کی راوستل زمون مقصد دے اول دا انسان ذاتی بدن دے شخصی و فردی جن دے اگه که داری چستا عقیده بسی تب اخده منی رسول بمنی ملیکی جنت دوزخ دا دین بنیادی عقیده چسم را دی من بکی روجه بنی سی زکات بار که حج بکی حلال بحلال گنی و حرام بحرام گنی دارن دی میدان دی دا منگا کو شکر دی پا جمعہ کی پا جمعاتنوں کی پا جنازوں کی پا اختر کی پا روجوں کی آنمان اختل کارنوے پریخی پا دیڑن دی میدان کی دا سچی دا سچا گیری وینے دا اختل پرکی وینے دا جمعاتن آباد وینے دا دی فقران علماء دا برکتا دا لیڈران نکی دا بادشان نکی دا خانان نکی دا جاگیرداران نکی دا تاسو کارے امون بے کو دا رنبی میدان دیزا من دا عمل او اسلام رنبی پا بدن کی رازی یا سریسی پا دی خپل بنیم گزا بدن بگزا بدن کی یا دو گزا نخو کمی دی که اسلام رانا وستی شنو بل دی که اسلام نشتی را وست دیم دی اسلام میدان معاشره کلی ولستی تو دکاندار اینو ٹھگی بن کے تولا پار سنگی بس اکنا ہے خور بخور گنے مور بمور گنے خزی تا بدا خزی پا نظر گو رہے دام استاد دے دام پلار دے دام گواندی دے دد پا ما حق دام دام دا محلی سرے دے دد جنازی تا بزم دام رشتہ دار دے دد حق دے پا ما دام دا کلی اولس سرے دے چا سر چه وعدو کی اغیی که با دیو پایی نکه چه چازمک برکری قبضه با پی نکه پردی مال بنینی سی در دین میدان دیده تا معاشره وی کلی ولس وی کتا دیر خسر ایشی پخپل دم رغت شیخی چه گیره دی نامی ترسی آپا سر دی دم رغت پرکی والی چه پینکتی بسارتی جوڑی گی خو پردیز مکه دی قبضه کنی یا کلا کی خلق ہوئے تا تا خلق پوکم آجی ہوئے یا دا خور حق در سر آغا نور کے یا لور خور خرسے لکا بازی قومون خرسے لور خرسے خود خرسے خود پا بدل ورکے یا بل ساک نا خودو کی بدلون بندے او دا خودو خرسول بندے دا لور خور حق ورکول ضروری دی هر چا تخپل میراث رسول دی دا معاشره او کلی ولستی دی که بم اسلام راوله زمون دا عمل دین میدان دا دیرونو درین میدان نظام حکومت دی از دین برا ذکر دا سرون کلی جوریگی معاشره او دا کلون حکومت جوریگی حکومت که بم اسلام راوله نظام بدلے دا نظام بدلول دمر ضروری چدباؤ جہان سردار اگا وفات شو آپا بستار پروت تے آو دا آغا دا خفول و مسئلہ دا طول و نمخ کنا خو صحابہ کرام راجم شو آو دا خفول و نید آغین زیادہ ضروری مسئلہ مخ کی حل کول غستل
ویزان لیاو مشر تاکو نو صحابو کرامو پا اتفاق سر حضرت ابو بکر صدیق بادشاہ و خلیفہ کا مشر ذکر دے اسلام نا حکم دے چی اقام دے اسلام حکومت قائمو لشی زان لدے اسلام امیر و مشر مقررو لشی او دا دی وصو وی نکر او دی مرشو نو دا دی مرگ دا جاہلیت مرگ نو دا سے وقت مسلمانان و صحابہ و کرامو پزان تیرے دل نغستن چی زمون یو امیر بی وفات شی و بل امیر بی نی او مسلمانان نے بے نظم و نسخائی ذکر دا نظام چلون کم بادشاہ و امیر کہ امیر او مشرنین نظام مطلق برابر نو دا ہر سنے مخی حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ کا مشرن دا غیب دا فندس دا شو او چنانچہ پیخی مشی دا سی مسئلے کہ آب غیر دا امیر دا فیصلین فیصلے کی دین شو اولا دا مسئلہ پیخ شروعو چی دا باو جان و سردار بکم دے خخو نچاری مکی مکرمی تیورو اغیق پل وطن میں نازین حجرت کنے رہے انتے مشربی بی خخرا نکی خختے قر نکی خختے چاری مدینہ منوری مقبرہ کی خخو چاری شام کا دے یو سوال تکی نکی خختے ابراہیم علیہ السلام دا خواتا چاہ یو سوے چاہ بل سوے فیصلہ مشر تلارا حضرت ابو بکر صدیق پاسر وی اتھنو فی موز فراشے ما دا حضور پاک نوری دلی دی چکم پیغمبر کم دے وفات شدا دے ورلق دے فخکڑی وی چکم دے کے پروت تے منطقی وخخی بس خبر ختم کہ امیر میرے فیصلہ مچا کولا بیوی سیب دے جنازے مسئلہ وی خخو کفن او لمبول بے نزدی رشتہ داران گئی علی ابا یا اتر دی بلی دتر زیدی نوری دتر دامن دی دا ابا او حضرت عثمان بن نورین دا ترور نسی دے او زنی دے وی جنازہ لے کم دے کوئی کوٹا کے چکم دے خفت دے خلیم زیدی قبر مکنستی شلک زیدی علی کی بسنگ جنازہ کی گی وی چی سم رکت ورننواتی دیشی ندباو جہانو دا سردار دا فخوا چی زمان ماسک دے انہی دی اصلا چی زمان مخبت شیو ما تا سجدی سک شروع نکی نو دا اگر دا فخر چی اگر پناہ کٹ نو بس وی خانو یو یو دو دو کسان ورننواتی دل او پینز دیر شزاو کسانو تی جنازاو کڑا دو دو درو درو سالو بے ماشمانو بے زنانو مرایانو چی یو قسم پاتے نشو ابو بکر صدیق پا تپوس کاؤ وی سوک پاتی دی کنا چی طول ختم شو نو دا گل پرس تقریبا یو لسنی بجی وفات شیو نو دا گل دا باقی رز نه شپا نه وست دا چار شمبی پشپا دا ماسوطن مانزن پس ایلی دا طول خبری پورشو او اگر ورنن واتی دو او حضرت ابو بکر صدیق پی جنازہ و خلو خخی نو دا ابو بکر صدیق خلیفہ کی دل دا دا حضور دا دفن ناغی مخی ضروری و گنن ذکر نظام امیر یو دستور و قانون چی دا یو ملک نی ناغی جن خود جاہلیت تے نو دا نظام اصلاح کن دا درین میدان دا زمون دا مسلمان دا را تا ذکر امرو چی دیر زمون مسلمانان دی نیکان دی خکل مبارک خلق تے دو قسم خلق یو بعضی صوفیان دی پیران آدم بعد تبلیغی بزرگان دی تو کل خلق دی خصوفیان و یاد ملیان و سیاست سر سکار دی پلی وزی کی کرے مراقبے کا ختم خواجگان کا آدم طرف تا تبلیغ مانو سیاست سر گوت مو آورے نو ما تیر کل خلق دی خو بے اسلام پورا نظام میں ندی خبر اسلام کی درین میدان اگر دا نظام اصلاح دا چستا بادشاہ غلطی ستا دستور خرابی ستا فیصلی دا کافر و پا قانونی ستا مسلمانی دا پورا زمون پیغمبر پیغمبر مو بادشاہ مورو اگر لکا دا صوفیانو نو اگر مجاہدو پورا دے مارتا چلی پا جماعت کی امامو دا درس وقت کے وائدو دا بادشاہ نو سارے تعلقات فوجونے لے گل دا صلحہ دا فتح دا شرطن دی دا قیدیان دی دا بندیوان دی دا جزیہ دا ٹیکس دا حد جاری کے
پلاس کی چی نظام حکومت نی تا دا قرآن فیصلی جاری کولش قرآن کی خوائی دا قلن ناس پریکا ندا دا جماعت امام کولشی چی ستا امیر مسلمان نی آستا امیر دا اسلام نظام خپل کری نی خدای خوائی وستارک وستارک تو فتح و ایدی احمد جزا امیما کا سمان کانا من اللہ چی ستا پلاس کی حکومت نی تا دا کبان سزا جاری کولشی قل انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا ويسلبوا وتقطع ايديهم وارجلا من خناق تزاني لكوري او سزا وركون شيء قل الزاني توزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ده تبليغ على كل شيء تلاس كي حكومتني ما يوصل في كل شيء تلاس كي حكومتني ده اسلام نظام ده بيدروار ميدان سرطة اللق لري تبلیغم دا دین حصہ نا دیر احکول مبارک آرہ اور تصوفم دا دین حصہ دا تول احکول مبارک آرہ خدا نظام تبدیلی دا اسلام لیا حصہ را یو انگریز دے یو کتابی لکلی دے پانگریزے کی دیہان رد من سل سری ناغا پخپل خیال کی پتول دیہان کی سل سری پخکری دی چی دا دین اوچت سری رو تیرشی نیر نام رکی دے یہودی و نصر نو دا ٹول کتاب پسر کے زمون دا پیغمبر نم دے علیہ السلام تو سن او پسل اورم نمبر کی دا عیسیٰ علیہ السلام ذکر او پر لسم نمبر کی دا عمر فاروق ذکر یولت پیغمبران دی باقی نامتوب مشہور بادشان دی او سد انقلابی لیڈران او فلاسفران ذکر نو دا کتاب پا دی باچے کی لکھی زمارا کتاب پا ماول عیسائیان گوری کرسچن مسیحیان اول بارانا دا تپوس کئی چی دا مسلمانا دا پیغمبر نم دی دا کتاب پاول کی لکل دی او دا عیسیٰ علیہ السلام دی زمون دا پیغمبر دی سلورم لکل دی دا اول نو دیو یہ حقیقت تی چیزی پٹولی نشم دی عیسیٰ آنا تاپنا دی اوسو خبرو تپوس کو عیسیٰ علیہ السلام دی بے شک پیغمبر و بادشانو اگر قوم تو یو سیاسی نظام نہ پیش کرے اگر پخپل حکومت نہ کرے نی یو شاگرد حکومت کرے نی دا شاگرد شاگرد کرے رمبی عیسائی حکومت پسند 325 کی جوڑ شوی دے چی قسطنطین عیسائی شو 325 کالا پس عیسائی حکومت جوڑ شوی دے آگا وقتی چی دا عیسائیت اگا اصلی دا دن نقشہ ختم وقتی ذکر عیسیٰ علیہ السلام دے یو شاگر شاگر سین پال دا غنم دے بولس ورطاو یارا بیک آہا یہودی و عیسائی شو دے عیسائیت نقشے کو رمضا لگا دے واقعی دے پکیران تری دیا دے خدایا نو دے عیسائیت نقشہ ختم با وی عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر و فارق قوم تے یو سیاسی نظام نبی پیش کرے دے مسلمانان پیغمبر زمون دا کل پیغمبر نمی غشتے دے علیہ السلام چی آگا بادشاہ پیغمبر مو بادشاہ دے آگا یہ حکومت کرے چی آگا دنیا نا تشریف ہو رو لسنا کا مربع میر مکہ دا اسلام حکومت دا غو شاگردان یکی بعد دیگرے بادشاہ شوی دی ابو بکر صدی عمر فارو عثمان بن نورین علی مرتضی حضرت حسن بن علی حضرت معاویہ اور حضرت عبداللہ ابن زبیر سن 67 ہجری پورے دا صحابہ حکومت آگا نظام کے لئے کل پیغمبر پیش کرو آگا آگا شاگردان بے عمل کرا و تطبیق تجاری کنا پہ دے کر دے داغین پس وی مسلمانان دا کل پیغمبر نا دا حکومت چلی زدکوری شی عیسائیان دا کل پیغمبر نا دا حکومت چلی شی زدکوری زمین پیغمبر حاکم حدنے دے نو تو سو دعوی چی دا حکومت مریان رسا پکار دی نو دی اسلام کی جنینا نا لیدران دی سستا سفا دے قوم چی قوم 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 ازیاتی نو دی مریان علاکت تو پہ اسلام کی جنینا فارا تو زمون پیغمبر کی جنینا زمون پیغمبر منتا دا جن یو نقشہ کون دنینا دا دی وجن زمون او دا عیسائیان پا دی قومی سملو پا پارلیمان کی او بنیادی فرقی اغفاق دا من دی خپل توائی خدا نا پوئی مصیبت دا اگی قانون ساب اسملی دا
وی شریعت خو بای خدا قومی اسمبلی دا غینا بالا طرابا علکه زن آورو دا قومی اسمبلی که سوکنا سمگی نپی جن زمون قانون ساب اسمبلی میں مرات من ویو من دا پارا قرآن و سنت کی نظام را غلب چاہی که کم خبر ای یا پھر امت اتفاقی آگے کے رچار چون و چرا خبر حق نشتا سود آرام یا را زنا آرام و آرام دا خود و دا سرو گدون بند نو دا بند شراب بند نو بند اس کے دا یورپ دا شاگردان و نقیان نا تسل زلو وی چه قومی اسمبلی دا وی من وی مردار دی زمون گا کھا اگر پا انتظامی امورو کی مشورہ را یا پا خبرو کی چی دا خدیو دا رسول او دا امت دا اجماع کی اس مسئلنی نوی خبرہ پی خشی یا دا کالک تنگی کی جوڑ کو اتمانزو کی جوڑ کو